د ښار کې سیمهیزو سرچینو ویلي دغه ولایت کې یو ځوان چې پخوا د ولسي پاڅون غړی و د یو طالب قمندان له لوري په ډزو وژل شوی دی. د سرچینو په خبره دا ځوان نعمت الله نومېده او پخوا یې د دغه طالب قمندان زوی وژلی و. نعمت الله چې تازه له ایرانه راغلی و د شنبې په ورځ د لړم پر 14مه د طالقان ښار په سرای سنگ سیمه کې د خپلې کورنۍ غړو تر مخ په ډزو وژل شوی. نوموړی له رد مرز کېدو او د طالبانو د عمومي بخښنې له اعلان وروسته پریکړه کړې وه چې خپل کلي ته ستون شي، خو د طالب ځواکونو له لورې وژل شو. کوم انځورونه چې ورځپاڼې ته په لاس ورغلي ښکاري چې نوموړی سرې جامې او تور واسکټ اغوستی و. همدارنګه د طالبانو قمندان چې سپینه لونګۍ په سر لري له خپل سرتیرو سره په ګډه پر نوموړي ډزې کوي. طالقانو کې طالبانو چارواکي تر اوسه په دې تړاو څه ویلي نه دي. د یادونې وړ ده چې په دې وروستیو کې د پخوانیو پوځیانو د وژلو په تړاو اندېښنې زیاتې شوې دي. ځینې پخوانیو پوځیانو د شنبې په ورځ د لړم په 14مه رسنیو ته په استول شوي لیک کې ویلي چې تر تعقیب لاندې دي او که د ترور په موخه یې هڅې دوام وکړي پر هر کار به لاس پورې کړي. ګرانو دوستانو، د کابل غږ میډیا چینل سبسکرایب کول مه هیروئ او دا ویډیو مخکې شیر کړئ. د الله په امان.